الحمد لله الذي علم الانسان ما لم يعلم والصلاه والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى اله وصحبه سادات العرب والعجم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين واڑم گلن دا گلزار دا محمد مصطفی ربز الجلال نا پر رخسار دا محمد مصطفی او قسم دا مور او دا پلار سر او ستر گی زر کرتا کلم بلوگی تر پاک پیزار دا محمد مصطفی او دوار جہان ابا وانخلم قسم دے پر رب دا پاک و زلف و پیوتار دا محمد مصطفی او لدغ درد ای مولا صحت نصیب مکڑا محمد امین دیوی بیمار دا محمد مصطفی دیرو قدردانو بالخصوص استاد بانی دلتا تشریف فرما علماء کرام تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان ذمہ داران کارکنان دا کاٹلنگ دسیمی و دا مضافات و دا مادیرو قدردانو مشرانو کشرانو فجمتو لتا السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتو وقت دیر مختصر دے باران دے او مادی ملگرو تاوے بابا جی مبارک ویو خبر کولا مونگ دا باز دوستان موجود اندی مونگا 7 ستمبر ہو دا مردان پا جیل کے بارک کے تقریباً 40 کسان گرفتار کرے ندے پروگرام دا پی خبر پروگرام ہو دا گے دا پارمون تیارے کرے 5 ستمبر باندے زمان گرفتاری ہو شوا نچکل دا 7 ستمبر سہر شو دا مردان جیل بارک کو مادے ملگر توے راجم شہمون با دا حضور دا ختم نبوت پروگرام دل تاو کو دا بابا جی اور شیر میں ورطالتا ہوئے میں بابا جی مبارک با فرمائل کام تو ان کے ذکر سے ہے یوں ہوا یا یوں ہوا میں کار خدا حضور علیہ السلام مبارک دا مشن سردے اکا دا مردان پا جیل کے شو آواکن چوک یادگار کے ہو اس خبرہ نشتا دا حضور علیہ السلام دا دن دا پارا پا یو نبی عظم سر راج مکی دلو کپا نور کیو کپا باران کیو پا انشاءاللہ تعالی زمون جذبے چی دی دا موسمون نشی خوال دا گرمی دی وخرا روان دے انشاءاللہ چی دا پاکستان پا گوٹ گوٹ با دا حضور دا عزت و ناموس پر چم بلندی گی او زدی خپل ذمہ دارانو تم ویما چی تاسو حوصلے مضبوط دکھے او خپل کار چی کم دے اگے تا کار ہوا ہے انشاءاللہ چی مونگ بابا جی پا کم کار باندے لگو لیو یقین و ساتھ ہے چی پدے کی خصوصی نظر او کرم زمان دا مدینی منوری دا جانان مبارک دے او چی سوک دا حضور دا عزت و ناموس دا پارا میدان کی دی دو حضور دا ختم نبوت دا پارا میدان کی دی تاجدار گولا شریف حضرت پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چی پاغ باندے دا غپو گو باندے خصوصی طور باندے منگل زمان دا مدینی منوری دا جانان مبارک پرتوی دے لبائک لے چی اللہ ناقابل یقین حد تک کامیابے پدے لگ وقت کی ورکڑے او دا مخلوق خدا ظلنے ور ترہ مائل کرو زدہ تا پا قسم باندے ویم کہ دمرا لاری چی دا لبائک بندے شوے او سمرا دا دے مخی تا پا بندے راغ لے او سمرا سختے را لے او پاغ سختو تکلیفونو کدا بیام را بہر شو زویم دا دے پا 5% پا 100% کے 5% سختے دے پا بلی پاٹے باندے راغ لے وے کدا زان تا جنون جنون کئی پا دے باندے در راغ لے وے حقیقت در تویم نمو نشان بیم ختم شوے وے داننم چے لبائک پا خپل آبوتاب کی پڑکی گی داغے وجہ دادا چے پا لبائک باندے منگل دا مدینے منوری دا جانان مبارک رتا دا زکا لبائک دا خپل ذات دا پارا کار نکائی دا خپل سیاسی قائد دا پارا کار نکائی لبائک دا نظام اسلام دا پارا کار کئی دا حضور دا عزت عبرو دا پارا میدان کی دی او دا آغا کار دے کہ حضرت سیدنا عمر فاروق تاریخ الخلفاء لکی سیدنا عمر فاروق بابو بکر صدیق توے زمان ٹول نیکے واخلا دا ٹول عمر زمان عبادتو نواخلا فمالا دا غش پی عجر و ثواب راکا چی کم اشبت آپا غار سور کے دا مدینے منوری دا جانان سر سبا کرے دا اگی سکول پا غش پکے آیا زیاد عبادتو نے کول روجی نیولے زکاتو نے ور کول حجو نے ادا کول کذکرو نے کول کدرودو نے وی نا زمان محبوب علیہ السلام نیزت و نموز پہرداری کولا زمان دا جانان پر در باندے بطور پہردار والاڑو عزت مند و یاد ساتھ ہے دا پاکستان چے جوڑ شوے دے جدے شاہ تا مقصد و مقصد و لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ او پا دے مقصد ماندے زمون اسلاف و قربانے ورکڑے زچے ہو سمد اخبال نکہ مبارک قربانو تا گورم چاگہ مبارک با زلط در دے دے لے ہو اوے بے منخلطان پاکستان گفت قرآن دا پارا
چې په قران نشي رڼا دا پاکستان بسوي او چې دا قران قانوني خوخ په خپل وطن کې نوي چې دا ظالم هم شیطان نوي نو شیطان بسوي او چې قرباني شي د محمد مصطفی په اسلام د محمد امین په زړه کې نور ارمان بسوي افسوس دا د ټول ملک ټول ملک چې کم دې د نظام اسلام ته مخه تا بندونه ونیول او دا ټول ملک بنیاد چې روټای شو نو که روټای د پاره جوړې دو نو روټای په هندستان کې مو کدا روډ او د سکول د پاره جوړې دو نو دا په هندستان کې مو افسوس خدا دې چې تا خو 75 سال نه د قوم لرو ټایم ور نکلا تا خو د قوم لرو روډ او بجلی ور نکلا تا خو نن هم IMF ته ټولو نه زیات بوج را چای نو یې په عوامو باندې بجلی رټونه سیوا کوي لګیس رټونه سیوا کوي یعنی دا یو مخکیو چې کندیا شرافی ادا چې دا اغي په مراتو کې کمې نه راځي چې د نېشنل اسمبلی د صوبایي اسمبلی مراتو کې کمې راولې د ممبرانو د ایڈمنسٹریټر نه دا غټ غټ گاڑی واخلې ولی په وړو گاڑو کې ګرځې دي شي مراد ته واخلې تنخواګانو کې کمې راولې نه نه کې بیا هم زور راځي نو د غریب دا کم سرمن چې وته دا داته نور هم زیاته راکاږي په دې وجه قدردانو پاکستان په بل یو سیس کې د پاکستان عروج نشتا اخر به مرازی نظام اسلام تا خپل اصل تا د کم د پاره چې د پاکستان جوړ شوی دی اب انشاءاللہ تحریک لبیک بنیاد دا دے منشور دا دے اولنے دے اسلام او بیا دے پاکستان او بیا عوام چدا اسلام نظام راشی نو دا بیا غا نظام دے چی پدے کے دا ملک بادشاہ پسلور سوا کنا لکے اسی گی او بیا دا ملک باشندہ 10% پا فٹ پا تو دا کی گی دا دے نظام تصور نشتا دا دے نظام تصور نشتا چدا غا پا مری کے مصبہ ختم شیو دا مصبہ دا پار سپیشل تیارا لاہور تلاڑا شی دا دے تصور نشتا چستا دل تکی دا یو یو ٹیم پا لکون روپے پروٹے بانے خرچ کی گی او ستا دا تر بلوچستان معشوم بچے دا یو فیڈر پیو دا لاسا ساور کئی پا اسلام کے بیا سدی اسلام دا خپل بچی دا وقت امیر المؤمنین پا اوگا باندے دا اڑو بوجے کی پا خپل باندے دا غریب کورتا دا ننا باندے والی دی اسلام چے دے پا دے کے بیا دا قوم چے کم دے عروج دے دا نن چے ماو تا اسلام تا شاکڑا کفری نظام تا مخکڑا او دا حالت جوڑ شو درازے قدردانو تحریک لبیک پاکستان صرف اور صرف پدے وطن کے دا نظام اسلام دا پارا میدان کے دے دو زور دے ابرو دا پارا میدان کے دے دا ناموس رسالت دا پارا میدان کے دے کمونگ پا دا ظلف صدق باندے اخلاص باندے دے اسلام لگاڑا ورکا زدر تا پیمان ویم چے اسلام اغا دن دے چے پا دنیا کے مم زمونگ ملازمہ کی تپری نگ دی مونگ بچے کندے پا یوے توڑے اڑو پا سپا کتارون ماندے اند رئی قسم در تا خرم چے اسلامی نظام اگا دے چے پا رزو رزو کے وہ پا میاشتو کے بدا وطن اللہ کریم دے اسلام پا برکت باندے بدا پا ٹول دنیا باندے سرداری شروع دی او دا جذباتی خبری ندی مونگ بچے دے سابقہ حکومت سرا خبرے کولے دا فرانس خلاف نوے بیتا سو جذباتو کے راشے کہ مونگ تعلقات ختم کو زمونگ دا معیشت خوبا بیڑا گھر کشی مونگ باورتوے نہ بیڑا با اس گھر کی گی کہ تاسو دا حضور دا عزت سودا اکڑا بیڑا با گھر کشی تاسو کے پخپل نبی غیرت مونگ قیدیان کے دزان سرا جس تاسو معیشت چٹولی دنیا بانی اچت نشو پانسی را لراک ہے مونگ جذباتی خبریں نہ کہو مونگ در تاغا خبر کہو چھ کم دے دے اسلام تاریخ پا دے باندے گوا دے اگی باوی تاسو جذباتی آنی ہے نہ پوئے گئے پا دے باندے زتنن تا پوس کون چھتا دو زور دے عزت سوداو کا تم آتا ہوا ہے ننستا معیشت کم دے کی پروتے ننستا چھ کم دے قوم بانے کہت حالت والے راغلے امیر المجاہدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ و فرمائل وے بے دا یوسف علیہ السلام سودا بازار دا مصر کی اوشوا اللہ اوٹ کالا قہت راوستا نو حضور خو امام الانبیاء دے حضور خو سید الاولین والآخرین دے تب دا حضور دا عزت سودا کے تر سوچ دا مصر بچے بچے دا یوسف علیہ السلام خو کے نو گانا شوے ترقی وقت پورے اللہ قہت اچت نکو کتن ننم غاڑے کہ پاکستان ترقیوں کی پاکستان سرداریوں کی پاکستان پہر یو میدان کے دا ٹولن اول راشی تب دا ٹولن اول دا حضور دا در خور تزان سپارے تب دے وطن کے اگر پالسے ختم ہے چھے دا حضور دا عزت و ناموس خلاف دی دا ختم نبوت خلاف دی تب پاکستان کے گستاخان تا سزاگان ورکے عاشقان و باندے با ظلمون کم ہے اسلام دا بزان ورکے میں اسلام مبیا تعالی پدی دنیا باندے انداغی بدل در کے اپاخرت باندے کم چھے پدے کافلہ دا عظیمت کی دا شمولیت ارادے لری صرف یو خبر ورطا قوم دا دوی دا دزلچ کم دے دا دل جمعے دا پارا
چدیگ رقم قافلہ دا عظیمت کے دا شمولیت ارادہ اکڑا اللہ پاک دے استقامت ورکی اور بڑے اخلاص سارا دے اللہ شفا و رضے دگاکار نصیب کی قدردان یو خبر ازان سر یاد ہو ساتے زدہ ہر خبر اخ پخپل بانے زمہ وارن اور دا پشتر ہے تا سوشل میڈیا اردو کشتا پختو کشتا اور دا ماں دا دے کس پہ کم دے پہ حلکہ کی کڑے وار میں چھے دا دے نا یو خبر آنے دروغ سہارا خلو نمو خوبونا عدد دے چھے پہ خوبونا خلق را دا رکو نمو بل سے دے دا پارا چیرہ دا دے خلق دا غی دا پارا بلکہ دا حقائق دی چھے سو مونگ سر ناس کو کہ دا دروغ ثابت کی مونگ سے جرم چھے وئی مونگ تا دے مشن نا دا دستوکی دو دا پارا آفرون اوشو دا کرسو اوشو دا سینٹ اوشو ان دا رنگی دا پیسو اوشو اور تر دے حدا پوری اوئی ریشو کہ تاسو مونگ سر یو زیش ہے سابقا حکومت دے شیخ رشید دا الفاظو چھے زد اخبلو بنزلسو وزارتنو چھے ما تا ترسا ملو شیوی جی دا آغیب جر دا آغیب تجربہ باندے ویم کہ لبیک والا دا پی ڈی آئی سر ملو شی دو سو کالو پوری زمون نبل سو حکومت نشی بل مونگ ورطوی افسوس خبر دادا چھے تا لبیک والا تا سچے کم دے تا دی تا پکم نظر باندے گورے تو شاید دے تا گورے چھے دی کرسو دا پارا لگیا دی تو شاید دی دا پارا گورے چھے دی اہدو دا پارا لگیا دی زکاوے چھے کم قومی حلقہ یادوے مونگ پر اہدو تا تیاریو چھے کم صوبائیو آئے اغم در تتے کم دے پر اہدو تا تیاریو دا تک میں خبری کے مائے پزاد دا خدے قسم لبیک دا نظریے نم دے لبیک دا سوچ نم دے لبیک دا فکر نم دے لبیک دا عقیدی نم دے لبیک دا امیر المجاہدین دا غیرت قافلہ دا لبیک دا ممتاز قادری دا شجاعت قافلہ دا لبیک دا صلاح الدین ایوبی تلوار دے لبیک دا محمود غزنوی للکار دے لبیک دا سیدنا عمر فاروق دا فکر امین دے دنیا راجا مشی منگلاغ مرد کلندر دا سے نظریہ جوڑا کرے دا سے فکر جوڑ دے چھے پزاد دا خدے قسم چھے دا دے مشن پا مقابلہ کے کرسے بسوی عہدہ بسوی پیسے بسوی چھے ٹول دنیا راجا مشی او دا سروشی آغا مرد کلندر زمان پا اڑان دے دا دے مشن پا مقابلہ کے دا سروزر او دا خور قیمت یو برابر دے ماوی چھے منگ دا کم مقصد دا پارا یو آغا مقصد پارلیمنٹ طرف سے دل خالص نزی چھے منگ دا خبل نظریے سودا کو رضا قویم دا لبیک ذمہ دار او کارکن ما انشاءاللہ ٹول عمر دا پارا مطمئنی زما قائدین زما جذبے خرسائینا زما قائدین زما احساسات زسکسل اغی سر لوب نکی زما چکم دے دا فکر سرا کلوار نکی کم از کم ماوی اغوی جنو دا بسنگ چلو شی دا بیا تا سو سنگ راز ہے دا خطول دا جوڑ توڑ خبری دی او دا خطول چکم دے دا کچھ لو کچھ دو خبری دی ماوی کمون کو کچھ لو کچھ دو باندی رالو واپس بخول جماعتونو کی کینو درسو نا بکاو مونگ تا ضرورت نشتا چی مونگ بیا چکم دے دا خبر نظریے سودا کاو فکپا دے حکر باندی وی انشاءاللہ مونگ علیہ السلام پتا قد باندی میدان تا رازو مونگ بدا دے غریب کارکن دے جذباتو چاگ جذبات چی دا اگی چکم میڈیا سیل دے پر لکنو روپے اگی تنخاگانی ورکائی دا پابندے باوجود زمان یو کارکن یو وڑو کی کارکن چاگا وہدے دارم نوی عام کارکنی اگر سل روپے پی کی چکی اگر چی پیوم یا شکم کارکائی دوم رستا لکنو والا نشی کولے اگی وجہ دادا چی زمان دا کارکن شاہ تا جذبہ دا اخلاص دے محبت دے فکر دے و نظریہ دا اور چی صوف و نظریہ باندے والاری اگی نے دا گولو پرواز ساتی دادے مشر پخپل اعلان کئی کوئی دفلانی دا کمیسنا سلور گولے ہوتی دی اور سلور گولے ہوتی دی بچے دے ماوے سلور گولے ہوتے خالی ہوتے بچو مگر بیا نہ دا اگ پتہ لگے دا نہ دا مشر پتہ لگے دا نہ دا کاروان پتہ لگے دا نہ دا جماعت پتہ لگے دا ہر سپزے باندے دس میں شو زکر چی نظریہ نشتا زکر چی شاہ جذبہ نشتا راشہ میں دا لبیک دے جامون نہ دی وطلے دا لبیک والا دا سینوں نہ گولے وطلے دی دا غی دا بدنوں نہ گولے وطلے دی مگر بیان دا آغ لاہور نرا واخلا تر دا وزیر آباد پورے ستا انیم منٹا مخامخ پائرے کسلور دیس مسلمانان شہیدان کولی جی زمون کارکنانو دا سینوں نہ گولے واسی کو لبیک والا میدان پر خودل خلر خبر دا چا لبیک والا دا خپل زیر نیو ان چمتا دا مونگ دا دے جماعت دا سرا تقابل نکو دے چا سرا قسم در تا خرم دا مونگ دا کارکن چکو مسا دا حضور دا عشق و وفا دا دے مشن دا پارا پا دے مشن کی تیری گی واللہ کہ دا تول دنیا سلطنتو نور سرا برابر کو کہ دا تول دنیا بادشاہت دا دا شریدر سبلے سرا برابر کو چھ دے دا دے مفاد پرستے پا دور کے اور دا دے تول و نزیاد دا ہر انسان بغیر دا حرس نیو قدم مخی نالی مگر دا غریبے پا حالت کے
انتہائی بے سر و سامانے پہالت کے پہر میدان کی دو حضور دلیل نپار والار دی خدا خوش قسمتی دا عاشق صادق نکہ مبارک میں فرمائل بے بے مال اتا گندے آقا پا جہان نشتا تالما گندی زرگونا غلامان دے یا رسول اللہ کمونگ دے مشن ترہو نزد آکار با اللہ دے چانا مواخلی اللہ کریم دو حضور دے عزت و وفا خبر آوا دے جو لاغی جالا چھے دادا پا ٹولو کورونو کے دے ٹولو نا کم زور کور دے قرآن پہ گوا دے مگر دا آغے پا وجبان دے آغے پا وجم زما جانان مبارک حفاظت کئی دا آغے کور پا ذریعے کئی دے کم ترو پا دیر و کم زور و اندو باندین کئی یو دا منگول پا اڑان دے چھے صلاح الدین ایوبیشتا نا محمود غزنویشتا نا ممتاز قادرشتا نا غازی المدین شتا نا بابا جی خادم حسین رضوی شتا مبارک شتا منگولان وی راشا منبکین و دل تکے او دا منگولان دے حصو کم نشتا اللہ دا منگول و دا سبینم دا حضور علیہ السلام دے عزت عبرو دا حفاظت کارواز استا دا کار با اللہ چانم واخلی کیونکہ موتا نے علی رضا من خوش قسمتی دا مونگ دا اللہ لاکھ لاکھ شکرون ادا کو اگر کم دی کہ پدے زمانہ کی زمونگ ادا کار اخلی زکر اقبل ملگرو تا ویما تاسو خوش قسمت ہے اللہ کریم نے تاسو دغا محنت دغا کوشش او دغا کاوش بخپل دربار کی قبول و منظور کی او چکم نوی ملگری دی اگی تم دا ویما انشاءاللہ تاسو دا آگے پاٹا انتخاب کرے دے جنب دنیا کی ستاسو ستر گیٹی دی گی آن با آخرت کے دے پہوئے جس ستاسو ستر گیٹی دی شی صرف اور صرف تک ایو تمنا دا یو ارمان دے چھائی کاش چھ دم رکار دا حضور دا دین حکو چھ دے قبر تا ورزو ستر گی پٹی گی زما محبوب علیہ السلام تا سر گیٹی نیو زما جانان مبارک تا مستر گی خکتا نوی دم روی نشو دیا رسول اللہ مال وہ غمستا دا پاراو دا یو جان ستا فوٹا ہوا غم ستا دا پارا ہو دا اولاد وہ غم ستا دا پارا ہو مون ہر سستا دا دین دا پارا پیش کریو اور صرف پدے غرض باندے چکاش تیو نگاہ ناز دا خبل جانان مبارک ماتا ملوشی انشاءاللہ زما تمدا زما امید دے چا اللہ کریم جل جلالو حوبا دے کافلہ دا عظیمت لا اور دا اسم مخلوقو کتا چی دا دم رپا بندو باوجود دا دم رازیم پا بندو باوجود الحمدللہ کہ پنزہ کالہ کے تاریخ لپیک کم مزل کرے دے کم سفر کرے دے پشل کالہ کے اگر سفر ندے شوے لپاٹو چکم اللہ کریم جل جلالہ دے لپنزہ کالہ کے ور کرے دے لما انشاءاللہ دا تمدہ دا امید دے چی دا کاٹلنگ پسی مبان دے چی اوورال مونگ الحمدللہ پلیلہ کبانے فقر کاؤ مونگ وائی در تکے الحمدللہ لویلوے شخصیات تیر شوی دی لویلوے علماء دی علمی قرنے دی داغی خدمات دی عدال سنت و جماعت یو بول بالا دی دلتا اب انشاءاللہ دلتا دوڑان دنم حضور دے عزت عبرو دے پارا میدانوں نے سجاو شوی دی انشاءاللہ زما یقین دے کہ تاسو والا دے خپل نم لاج ساتھ ہے اب انشاءاللہ دیر پا کلکا باندے اور دیر پا نر باندے با پتا کہ مشن کے منگ سلامت گرتی آکا وے اب آخری خبر در تکوما چکالا منگ دا خپل ذات خبر کولا نبیام حق دے کہ پا مخرا لالاڑ راود پکے وکا خبر زما دے جانان دے دین وا دے حضور دے عزت او دے عبرو وا نبیا حق لرو چی پا نر باندے انشاءاللہ منگ سر میدان کے ودرے گئے اللہ کریم نے تاسو دے دمرا تکلیف دے موسم او حالات و باوجود دا حاضری اور اطلال پخبل دربار کی قبول و منظور